بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی میگنیفیکیشن اینڈ ریزولوشن. دواړه د مایکروسکوپ سره تعلق ساتي او دواړه انتهایی اهم ټاپکس دي او انتهایی اسان هم دي. میگنیفیکیشن څه ته وایي؟ Increase in the image size of an object is called magnification. Increase څه ته وایي؟ سیوا کولو ته. او image size څه ته وایي؟ کوم چې یو څیز په اوریجنلی نه وي بلکې موږ ته تصویر ښکاري نو هغې ته موږ څه وایو؟ image size ورته وایو. او object څه ته وایي؟ یو څیز ته. نو د مایکروسکوپ هغه طاقت، هغه ابیلیټي چې په هغې باندې مایکروسکوپ موږ له یو څیز څه کوي؟ د یو څیز تصویر سیوا کوي، موږ ته سیوا ښیي، سایز یې راته سیوا ښیي، غټۍ یې راته. دې خاصیت ته، دې طاقت ته څه وایي؟ میگنیفیکیشن ورته وایي. ټیک ده؟ ایمیج سایز څه ته وایي؟ تاسو ته ما ووایي پکار دا ده چې موږ ایمیج سایز یا اپرنټ سایز وپېژنو. یاد ساتئ په بعضې کتابونو کې دا ډیفینیشن داسې هم لیکلی دی چې د ایمیج سایز په ځای باندې اپرنټ سایز لیکلی دی. ډیفینیشن داسې وي چې انکریز ان د اپرنټ سایز اف ان object is called magnification. نو مطلب دا دی چې د ایمیج سایز یا اپرنټ سایز اوس څه ته وایي؟ تاسو ته خو ما ووایي چې تصویر ته وایي، اوریجنل چې نه وي هغې ته وایي. خو بیا هم راځو او دلته تاسو ته زه کلیر کوم چې ایمیج سایز یا اپرنټ سایز څه ته وایي. ټیک ده؟ ګورئ مایکروسکوپ چې په کوم پرنسپلز باندې کار کوي نو هغه داسې کار کوي چې یاد ساتئ چې دا یو لایټ مایکروسکوپ دی، دا په لایټ باندې کار کوي. صحیح ده؟ د رڼا ضرورت وي دی ته. موږ چې کوم څیز په مایکروسکوپ باندې سټډي کوو نو هغه موږ دلته په سټیج باندې ږدو، په دې ځای کې ږدو. ټیک ده؟ نو کله چې رڼا راشي نو هغه رڼا په دې میرر باندې ولګي، په دې شیشه باندې ولګي. او تاسو ته پته ده چې شیشه چې کوم دی نو څه چل کوي؟ رڼا تمبوي، واپس چې کوم دی نو په بل ډایرکشن کې لیږي. نو ګورئ رڼا راشي شیشې له او شیشه موږ په داسې طریقه باندې لګولې وي چې هغه دا رڼا دې طرف ته رالیږي. نو چې دې طرف ته رالیږي نو دلته ورته کنډنسر لګېدلی دی. کنډنسر رڼا کمی او سیوا کوي. مطلب موږ د خپلې خوښې مطابق تاو راتاو کړو او چې څومره رڼا موږ ته دې خوا پکار ده نو هغه عمره رڼا موږ ځان ته پرېږدو. دا رڼا چې کله راپاس شي نو په دې ځای کې څه شی پروت دی؟ ستا هغه سمپل پروت دی، ستا هغه نمونه پرته ده. کوم څیز چې ته سټډي کول غواړې هغه دلته پروت دی. نو دا رڼا چې کله د دې نه راپاس شي نو د ده نه تصویر واخلي. لکه مثال کے طور پر تاسو چېرته رڼا ته چې کوم دی نو لاس داسې ونیسئ نو ستاسو تصویر به چې کوم دی نو په دیوال باندې جوړ شي. صحیح ده؟ دغه شانتې دلته چې کله دا رڼا د دې ځای نه پاس کېږي نو د دې څیز نه د ځان سره تصویر واخلي. صحیح ده؟ چې واخلي د ځان سره نو د دغه تصویر خو یو سایز دی که نه؟ نو دغه سایز چې کله د دې ابجکټیو لینز نه پاس کېږي که نه نو د ابجکټیو لینز دغه تصویر غټ کړي. صحیح کړي؟ غټېږي. چې غټېږي نو دا غټ سایز والا تصویر چې کوم دی دا په دې ځای کې را روان وي په دې باډي ټیوب کې. او چې دا کله د دې آی پیس لینز نه پاس کېږي نو آی پیس لینز یې نور هم غټ کړي. نو موږ ورته دلته په سترګه باندې ګورو داسې نو موږ ته هغه څیز غټ ښکاره شي. اوس ګوره دا کوم څیز چې دلته پروت دی نو دا خو د مایکروسکوپ را نه ښکلو که نه چې غټه یې کړو، دا خو هماغه شانتې دلته پروت دی. نو دلته چې د دې څیز کوم اوریجنل سایز دی دې ته د ده ایکچوال سایز وایي، دې ته د ده ایکچوال سایز وایي. خو چې کوم تصویر موږ ته ښکاره شو نو دا دلته هم غټ شوی دی او دلته هم غټ شوی دی نو دې ته بیا موږ څه وایو؟ ایمیج سایز یا اپرنټ سایز، ظاهري سایز، تصویري سایز. او چې کوم دلته پروت دی نو دې ته څه وایي؟ ایکچوال سایز، اوریجنل سایز. ټیک ده؟ نو مایکروسکوپ صرف او صرف دغه کار کوي چې دا تعالی ایمیج سایز یا اپرنټ سایز سیوا کوي، ایکچوال سایز هم هغه شانتې وي. صحیح ده؟ اوس موږ راځو چې دا میګنیفیکیشن موږ په څه باندې ظاهروو؟ په ایکس باندې. ایکس مطلب څه دی؟ ټایمز، ګناه. ټیک ده که نه؟ لکه اوس د دې مثال زه تاسو له څنګه درکړم. که تاسو خیال کړی وي که نه مثال کے طور پر یو ماشوم دی او د هغه سره وړه چوکه ده او بل ماشوم دی د هغه سره چې کوم دی نو غټه چوکه ده. دا یو ماشوم دی بل ته وایي چې زما دا چوکه ستا د دې چوکې نه څه ده؟ یو په دوه سیوا ده یا دوه عمره ده. ټیک ده که نو دې ته موږ په انګلیش کې څه وایو؟ 2 times. په اردو کې ورته څه وایو؟ 2 ګونه. ټیک ده؟ دغه شانتې تاسو له به زه د یو ټیسټ مثال درکوم چې که په کلاس کې ماشومان دي او د هغوی ټیسټ واخیستلی شو. یو ماشوم په ټیسټ کې چې کوم دی نو 40 مارکس واخیستل او بل ماشوم په ټیسټ کې 80 مارکس واخیستل، 80 نمبر یې واخیستلی.
نو دا 40 نمبر والا چې کوم دی نو د 80 نمبر والا سره په نیمه باندې دی. یا تاسو دا ویلی شئ چې دا 80 نمبر والا ماشوم چې کوم دی د 40 نمبر والا ماشوم په نسبت باندې 2 ګنا زیات یې اخیستلی دي. 2 times سیوا مارکس یې اخیستلی دي. ټیک ده، نو امید دی چې تاسو په ټایمز باندې یا په ګنا باندې پوه شوي. د یو ماشوم سره 10 روپۍ دي، د یو ماشوم سره 100 روپۍ دي. نو دا 10 times دا یو ماشوم سره سیوا پیسې ورسره دي د دې بل په نسبت 10 دسي 100. ټیک ده، نو دې ته بیا موږ څه وایو 10 ګنا یا 10 times. نو یاد ساتئ چې دلته چې کوم لینزز لګېدلي دي که نه په ابجیکټیو لینز او آی پیس لینز، نو په دې لینزز باندې لیکلي وي 5x. د دې مطلب دی چې دا د سیز 5 times سیوا کولی شي، 5 ګنا دغه سایز چې کوم دی نو سیوا کولی شي، غټولی شي. یا به په 10x لیکلی وي، د دې مطلب دا دی چې 10 times یې غټولی شي. یا به په 100x لیکلی وي، د دې مطلب دا دی چې 100 times یې غټولی شي، 100 ګنا یې غټولی شي، وغیره وغیره. دا په لینز باندې لیکلي وي. صحیح دی که نه؟ لکه مثال کے طور پر که زه ستاسو ته ووایم چې یاره دا زموږ سره یو سیز دی، یو ابجیکټ دی، د ده چې کوم سایز دی نو هغه چې ته کله 5 ګنا سیوا کې 5 times یې سیوا کې نو بیا به دومره شي. صحیح ده؟ دا ما په پیمانه باندې ویستی دی، دا بالکل دا یو چې کوم دی نو دا د ده 5 ګنا دی، یعنی 5 ګنا 5 times دی، دا یو څه دی سیوا دی د دې یو نه. ټیک ده؟ د ده چې کوم داسې پلنوالی دی نو هغه څه دی، هغه 1 انچه دی، او د ده چې کوم پلنوالی دی نو هغه 15 انچې دی. د ده اوږدوالی هغه 2 انچې دی او د ده اوږدوالی 10 انچې دی. 5 times 5 ګنا دا یو سیوا دی. اوس میګنیفیکیشن زموږ سره اصل کې څنګه لیکل کېږي، موږ یې څنګه کلکولیټ کوو. ما تاسو ته الریډي وویل چې په لینزز باندې دا لیکل شوي وي. نو موږ به د ابجیکټیو لینز او د آی پیس لینز هغه انسي څه کړو، هغه به ضرب کړو د یو بل سره، ملټیپلیکیشن به وکړو. نو چې د هغې نه کوم جواب راغی نو میګنیفیکیشن به ټوټل هغه عمره شوی وي. مثال کے طور پر لکه اوس زموږ سره چې کوم دی نو په ابجیکټیو لینز باندې 10x لیکلی دی او په آی پیس لینز باندې هم 10x لیکلی دی. نو 10 او 10 د یو بل سره ملټیپلای کړه نو 10 دسي 100. صحیح ده که نه؟ نو مطلب دا دی چې 100 ګنا به تاله یو څیز سیوا کېږي. بیا که تا دلته ابجیکټیو لینز هم 10 times ولګوو او آی پیس لینز دې هم 10 times ولګوو نو کوم څیز چې تا دلته کېښودلی دی نو هغه به تا ته 100 ګنا غټ شوی وي، سیوا به تا ته ښکاري. اگزامپل موږ اخلو. مثال کے طور پر یو ابجیکټ دی، د هغه سایز چې کوم دی نو 5 مایکرومیټر دی. 5 مایکرومیټر دی. دلته چې کوم تا څیز کېښودلی دی د هغه سایز څومره دی 5 مایکرومیټر. او دلته ورته تا 10 times والا ابجیکټیو لینز لګولی دی. نو ګوره 5 دی 50 سیوا ایمیج. دا چې کله د آی پیس لینز نه پاس کېږي نو هغه څومره ده 10 times. مونږ الریډي وویل که نه؟ نو چې هغه هم 10 times ده نو 50 له په 10 کې ضرب ورکړي نو دا به 500 مایکرومیټر شي. نور ټوټل 100 ګنا سیوا شو، 100 ګنا سیوا شو. ٹھیک ہے کہ نا؟ لکه مثال کے طور پر ایکچوال سایز او د ایمیج سایز اوس مونږ هغه موازینه کوو چې دا څومره سیوا شو. ګورئ ورته دلته چې کوم دی نو زه لیکم 5 ایکچوال سایز. تاسو ته ما وویل چې دلته پروت دی نو هغه 5 مایکرومیټر دی. نو دا زموږ سره 5 شو او ایمیج سایز کوم چې تا ته دلته ښکاره شو نو هغه څومره دی 500. نو اوس ګوره 5 چې کوم دی 5 چې کوم 5 او 5 چې کوم 5. ټیک ده؟ دلته 1 او دلته 1. نو د 1 سره د 2 صفرونه ولګوه نو 100. نو مطلب دا دی چې 100 ګنا دا څیز څه شوی دی سیوا شوی دی. ټیک ده؟ خو که اوس مثال کے طور پر تاسو له یې څه درکړی وي آی پیس لینز یې هم درکړی وي چې مونږ دومره آی پیس لینز استعمال کړی دی دومره پاور والا، او مونږ ابجیکټیو لینز دومره پاور والا استعمال کړی دی که نه؟ لږ ویلي وي درکړي وي چې 5 times او 10 times او 100 times یو څیز هم بس استعمال کړی دی دومره ټایمز والا، او میګنیفیکیشن مونږ ته دومره میلاو شوی دی. اوس دې ته ایکچوال سایز راوباسه. نو د هغې دپاره فارموله دا ده ایکچوال سایز به ته څنګه راوباسې؟ د ایکچوال سایز فارموله دا ده چې ایکچوال سایز از ایکوال ټو ایمیج سایز ډیوایډ بای میګنیفیکیشن. نو ګوره ایکچوال سایز ته راوباسې نو ایمیج سایز تا ته څومره ښودلی شوی دی
500 times چې کوم دی 500 مایکرومیټر تا ته چې کوم دی ښودلی شوی دی که نه 500 مایکرومیټر دې ځای کې چې کوم دی تا ولیدو نو هغه څیز و یا په دې ځای کې مونږ ووایو که نه چې 500 مایکرومیټر پورې سایز سیوا شو نو 500 مایکرومیټر ډیوایډډ بای 100 میګنیفیکیشن خو به ته راوباسې که نه لکه مونږ ووایو چې د میګنیفیکیشن د راویستلو فارموله دا ده چې ته به ابجکټیو لینز او آی پیس لینز د یو بل سره څه کې ملټیپلای کې نو چې 10 دي دواړه نو مطلب دا دی چې 100 نو 100 میګنیفیکیشن شو نو داسې وکړه دا دواړه صفرونه د دې دواړو صفرونو سره کراس کړه نو 5 به دې پاتې شي نو مطلب اکچوال سایز چې کوم دی نو هغه څه 5 مایکرومیټر کوم چې مونږ دلته اغستی دی په دې طریقه باندې تاسو چې کوم دی نو اکچوال سایز هم معلومولی شي میګنیفیکیشن هم معلومولی شي ایمیج سایز هم معلومولی شي وغیره وغیره تاسو اړول راړول کولی شئ صحیح ده بس میګنیفیکیشن څه ته وایي چې یو څیز تا ته غټ ښکاره شي بس دې ته میګنیفیکیشن وایي صحیح ده اوس مونږ راځو ریزولوشن له ریزولوشن څه څیز دی the ability to show close objects separate from one another د مایکروسکوپ هغه ابیلیټي هغه خاصیت هغه طاقت چې په هغې باندې دوه نږدې څیزونه ته د یو بل نه لرې ووینې دې ته څه وایي ریزولوشن ورته وایي لکه مثال کې طور پر دا یو پوینټ دی دا بل پوینټ دی تاسو ته هم ښکاري ما ته هم ښکاري هر چا ته ښکاري چې دا ځان له ځانه پوینټس دي که دا فاصله لږې راکمه شي بیا هم تاسو ته هم ښکاري ما ته هم ښکاري چې دا بیل بیل پوینټس دي خو که دا لږ نور هم رانږدې شي نو ما ته خو ښکاري چې دا بیل بیل دي خو که یو انسان لږ لرې ناست دی نو هغه به وایي چې یاره دا خو یو پوینټ دی او که بیا یې لږ نور هم رانږدې کړي نو اوس ما ته هم یو پوینټ ښکاري او تاسو ته به هم یو پوینټ ښکاري داسې لږ اوږد شانتې وي اوس زمونږ د سترګو ریزولوشن پاور هغه عمره نه دی چې دا مونږ د یو بل نه بیل بیل وښایو دا مونږ ته اوس یو پوینټ ښکاري خو که دې یو پوینټ ته ته په مایکروسکوپ باندې وګورې نو دا یو پوینټ دی دا بل پوینټ دی او یاد ساتئ چې په دې یو پوینټ کې دننه ځان له په زرګونو پوینټونه وي او په دې بل پوینټ کې به ځان له په زرګونو پوینټونه وي دا وایي دا ځکه چې د دې مارکر که دا څوکه تاسو وګورئ که نه نو دا په زرګونو تارونه واړه واړه چې کوم دی د ویښتو په شانتې دی رایوځای شوي دي او دا څوکه یې دې جوړه کړې ده نو دا چې کله ته داسې ولګې که نه نو دا په زرګونو پوینټونه چې کوم دی نو دلته وشي خو ما او تا ته دا یو پوینټ ښکاري ځکه چې زما ستا د سترګې ریزولوشن پاور هغه عمره نه دی چې دا پوینټ بیل بیل وښیي صحیح ده ښه نو چې کله یو څیز بیل بیل وښودلی شي صفا وښودلی شي کلیرټي پکې راشي کلیر درته ښکاره شي دې عمل ته څه وایي ریزولوشن میګنیفیکیشن څه ته وایي یو څیز غټول بس چې سیوا شو په بعضې نیم ټایم کې چې یو څیز سیوا شي نو هغه په خپله ریزولوشن هم بس تا ته بیل بیل ښکاره شي خو ګوره په بعضې نیم ټایم کې داسې هم وي چې کله تاسو یو څیز غټوئ نو هغه بیا تاسو ته بلر ښکاري ټیک درته نه ښکاري نو د دې مطلب دا دی چې میګنیفیکیشن خو یې تا وکړو غټ دی کو خو ریزولوشن یې ونه شو بیل بیل یې د یو بل نه نشي ښودلی خړ خړ ښکاري بیا خو چې کله ته ایکسپنسیو موبایلز استعمال کړې ګران موبایل صحیح ده که نه 3-4-5 لکه روپۍ باندې موبایل واخلې که نه نو د هغه ګریټر ریزولوشن پاور وي څیزونه چې کوم دی نو په هغې باندې څه ښکاري بلکل صفا ښکاري کلیر ښکاري صحیح ده هر څیز بیل بیل ښکاري لکه که ته په پکچر واخلې که نه تصویر پرې واخلې نو کلیر فوټو تصویر به بلکل صفا وي یعنې مطلب دا دی چې په مخ باندې چې هغه کوم ویښته وي که نه دا واړه واړه دا به مکې تا ته صفا ښکاري په دې مخ کې چې کوم واړه واړه زمونږ په دې سرمن کې کوم سوري دي که نه دا هم پرې صفا ښکاري بیا او په دې مخ باندې چې په بعضې نیم ځایونو کې داسې یو نیم داغ وي هغه به هم پکې ښه صفا ښکاري دې ته څه وایي ریزولوشن ورته وایي اوس که یو کیمره باندې ته تصویر واخلې او هغه تا ته ویښته او واړه واړه سوري او داغونه وغیره داسې کلیر نه ښیي نو مطلب دا دی چې د دې ریزولوشن پاور کم دی د دغې کیمرې صحیح ده اوس که مونږ سیل له راشو سیل له نو سیل چې کوم دی دې ته چې مونږ په نیکډ آی باندې ګورو که نه مطلب بغیر د مایکروسکوپ نه مونږ یو سیل سټډي کوو نو په نیکډ آی باندې ناټ ویزیبل دا به مونږ ته نه ښکاري موسټ آف د سیلز داسې دي چې هغه مونږ ته نه ښکاري صحیح ده انتهایي وړي دي خو که مونږ ورته په مایکروسکوپ باندې ګورو نو دوه خبرې دي مونږ ته داسې هم ښکاره کیدی شي چې سیل به تا ته ښکاره شي
خو پته درته نه لګي چې په دې کې دننه دا څه دي. نو د دې مطلب دا دی چې دا جسټ میګنیفیکیشن وشو. سیل تا ته راغټ کو تا ولیدو چې څه څیز دی، خو څیزونه پکې بیل بیل تا دننه ونه لیدل. نو د دې مطلب دا دی چې دا صرف میګنیفیکیشن وشو. خو که ته یو داسې مایکروسکوپ استعمال کړې چې یو سیل تا ته ښه کلیر وښیي چې بهي دا سیل ممبرین دی، دا سایټوپلازم دی، دا نیوکلیس دی، دا مایټوکانډریا ده، دا ګالجي باډیز دي، دا انډوپلازمیک ریټیکولم دی، دا پکې ځای په ځای باندې رایبوسومز دي وغیره وغیره. یعنې مطلب دا څیزونه تا ته کلیر وښیي. نو د دې مطلب دا دی چې میګنیفیکیشن هم وشو ځکه چې دا سیل تا ولیدو ښکاره شو درته، او د دې سره سره ریزولوشن هم وشو. یعنې مطلب کلیر درته ښکاره شول. کلیر دې خبره باندې پوه شوئ چې مطلب ریزولوشن او میګنیفیکیشن څه ته وایي. صحیح ده؟ اوس human eye can differentiate between 2 points at least 0.1 millimeter apart. زمونږ د سترګې پاور څومره دی؟ زمونږ سترګه چې کله سیزونه د 0.1 ملیمیټر پورې فاصله د دوی په منځ کې وي نو موږ ته به دا بیل بیل پوینټس ښکاري. خو که د 0.1 ملیمیټر نه دا فاصله نور هم راکمیږي نو بیا به موږ ته دا بیل بیل نه ښکاري، بیا به موږ ته یو پوینټ ښکاري. صحیح ده؟ نو دوی هم دا خبره کوي چې زمونږ د انسانانو سترګه ډیفرنشیټ کولی شي، فرق کولی شي په دوو پوینټونو کې چې کم از کم اټلیسټ څه ته وایي کم از کم فاصله د دوی په منځ کې 0.1 ملیمیټر وي. یعنې چې دومره پورې دا د یو بل نه لرې وي. اپارټ څه ته وایي؟ د یو بل نه لرې لرې پراته وي. که 0.1 ملیمیټر فاصله یې په منځ کې وه نو موږ ته به دا بیل بیل پوینټ ښکاري. خو که د دې نه فاصله راکمېده نو دا به بیا موږ ته یو پوینټ ښکاري. بیا به دا موږ په مایکروسکوپ ګورو نو هلې به بیا موږ ته دا بیل بیل پوینټس ښکاري. ټیک ده؟ 0.1 ملیمیټر د 100 مایکرومیټر هم برابر دی. صحیح؟ ښه. سو ریزولوشن اف هیومن آی دا اوس که تاسو وایئ چې د انساني سترګې ریزولوشن پاور څومره دی نو هغه موږ دلته ووایي چې 0.1 ملیمیټر یا 100 مایکرومیټر دی. دا د دې پاور دی. بس د دې پورې دا سیزونه بیل بیل ښودلی شي، خو چې فاصله د دې نه راکمیږي نو بیا دا بیل بیل نشي ښودلی، بیا به درته یو پوینټ ښکاري. ټیک ده؟ د مایکروسکوپ ریزولوشن پاور انتهایي سیوا دی د انساني سترګې په نسبت باندې. په دې وجه باندې موږ په مایکروسکوپ باندې انتهایي واړه واړه سیزونه کلیر لیدلی شو، صفای لیدلی شو، غټ یې لیدلی شو. ټیک ده؟ نو دا زموږ سره میګنیفیکیشن اینډ ریزولوشن انتهایي اسان دي. میګنیفیکیشن دا دی چې یو څیز تا ته غټ شي. ریزولوشن دا دی چې یوازې غټېدل نه، تا ته کلیر ښکاره شي، کلیرټي پکې راشي.